gender of noun دا زموږ سره indicate کوي sex لکه فار ایگزامپل چې یو noun د کومې کټګوري تعلق ساتي یو noun د ښځې کټګوري چې کړه دي خز مراد ورته د فیمینین ویل کیږي چې نر د مراد میسکولین وته ویل کیږي او چې دواړه د مراد هغه کامن جنډر ویل کیږي او چې د نر مراد او خز هغه نیو. السلام علیکم. نن موږ د جنډر اف ناون په حواله سره خبره کوو. د دې مخکې لیکچرو کې موږ د ناون په حواله سره خبره کړې ده د کاینډ اف ناون د ټایپس اف ناون دا موږ ویلي دي. نن موږ جنډر اف ناون وو چې جنډر اف ناون څه دی ویل کیږي. په دې ویډیو کې بل تاسو ته ګارانټي درکوم د دې ویډیو نه بعد به تاسو ته جنډر اف ناون په اسان الفاظو کې یادي او د دې چې کوم ټایپس دي هغه به هم یادي. نو راځي چې ایکسپلین وکړو چې جنډر اف ناون اخر وایي څه ده. د ډیفینیشن لیکم په ایگزامپل درکوم تاسو ته خبره سمجھ کې راځي. د ډیفینیشن لیکم چې gender tells us whether a noun is male, female, common or non-living thing. Gender موږ څه وایي؟ gender موږ ته وایي چې دا noun د کومې کټګوري سره تعلق ساتي. یعنی چې دا noun خز دی خز ریپرزینټ کوي یا نر ریپرزینټ کوي کنا دا دواړه ریپرزینټ کوي او کنا دا نان لیوینګ ثینګ ریپرزینټ کوي چې د خزي او نری. نو دې د جنډر اف ناون ویل کیږي. دا زموږ سره انډیکیټس کوي سیکس ته چې دا ناون د کومې کټګوري سره تعلق ساتي چې خز دی که نر دی که نه یو هم دی او کنا دواړه دي. نو راځي په دې باندې ډسکشن وکړو. Gender tells us whether a noun is male چې دا noun male دی نر دی او کنا دا فیمیل دی خز دی او کدا کامن دی. د کامن مطلب دی کدا خز هم دی او نر هم دی دواړه پکې هم راځي او کنا دا نان لیوینګ ثینګ دی. نان لیوینګ ثینګ مطلب دا نیو دی. د دې مطلب چې نه خز دی او نه نر دی. دا زموږ سره دا ریپرزینټ کوي. زه ایگزامپل درکوم تاسو ته خبره سمجھ کې راځي. موږ ایگزامپل دی بوای. بوای څه ته ویل کیږي؟ بوای الګ ته ویل کیږي. اوس دا کومه کټګوري سره تعلق ساتي؟ الګ. دا د نر دی کنه الګ نر دی نو دا په میل کې راځي کنه دا کوم څه میل کې راځي. نو دې ته جنډر اف ناون ویل کیږي. فار ایگزامپل دا په نر دی بل د موږ سره ګل جنې دی ویل کیږي. نو دا کومه کټګوري سره تعلق ساتي؟ دا زموږ څخه خز دی خز ریپرزینټ کوي. نو دې ته هم جنډر اف ناون ویل کیږي. یا فار ایگزامپل زه ایگزامپل درکوم ټیچر. ټیچر استاد ته ویل کیږي. نو ټیچر ته اوس خز هم مراد دی او نر هم مراد دی. یعنی خز هم ټیچر شي کېدی او سړی هم شي کېدی. نو دې دا دای ته هم جنډر اف ناون ویل کیږي. او فار ایگزامپل زه وایم چې ټیبل میز دی. دا میز ته ټیبل ویل کیږي. نو دې نه خز مراد دی او نه نر مراد دی. یعنی ټیبل نه خز دی او نه نر دی. نو دا هم جنډر اف ناون دی. جنډر اف ناون څه ته ویل کیږي؟ دا زموږ سره انډیکیټس کوي اشاره کوي سیکس ته چې یو ناون خز دی که نر دی که نه یو هم نه دی. دغه ته په ساده الفاظو کې جنډر اف ناون ویل کیږي. د دې زموږ سره اوس څلور ټایپس دي. there are 4 types of gender. د دې زموږ سره څلور ټایپس دي او څلور ټایپس موږ ډېر په اسان الفاظو کې یادو. څلور ټایپس کم دي زه لیکم ایگزامپل درکوم تاسو ته خبره په اسان الفاظو کې سمجھ کې راځي. د دې چې زموږ سره کوم 4 ټایپس دي. یو ټایپس دی زموږ سره میسکولین. ټایپس دی فیمینین. بل دی کامن جنډر. دا څلور ټایپس دي زموږ سره د جنډر. یو دا میسکولین جنډر ویل کیږي بل دا فیمینین جنډر ویل کیږي بل دا کامن جنډر ویل کیږي بل دا نیوټرل جنډر ویل کیږي. اوس دا څه ته ویل کیږي په دې باندې ډسکشن کوو چې میسکولین جنډر څه ته ویل کیږي فیمینین جنډر څه ته ویل کیږي او کامن جنډر څه ته ویل کیږي او نیوټرل جنډر څه ته ویل کیږي. First of all I am going to talk about masculine gender. اول په masculine gender خبره کوو چې masculine gender څه ته ویل کیږي. Masculine, a noun that refers to a male person or animal is called masculine. یعنی چې کله زموږ سره noun male represent کی male مطلب چې نر represent کی یا animal represent کی male animal
نو دغه ناون ته مسکولین ناون ویل کیږي. ځکه کوم چې دا زموږ سره څه شی ریپرزینټ کی میل ریپرزینټ کی میل ویل کیږي نر ته. کله چې زموږ سره یو ناون نه نر مراد نو هغه ناون ته مسکولین ناون ویل کیږي. اگزامپل یې څه دي؟ اگزامپل یې بوای بوای یو الګ ته ویل کیږي او نر الګ ته نر ته ویل کیږي. نو دا شی دا مسکولین جنډر دی. فار ایگزامپل مین مین سړی ته ویل کیږي کنه نو دا شی مین او مسکولین ناون دی. فار ایگزامپل زه کینګ بادشاہ ته ویل کیږي کینګ بادشاہ ته ویل کیږي نو بادشاہ دا نر کیټګری دا اوس دا مسکولین ناون دی. لاین څه ته ویل کیږي؟ شیر ته ویل کیږي زمری ته ویل کیږي. دا زموږ مسکولین ناون دی. مسکولین ناون څه ته ویل کیږي؟ کله چې زموږ سره یو ناون میل ریپرزینټ کی نر ریپرزینټ کی نو دا ناون ته مسکولین ناون ویل کیږي په ساده الفاظ کې. بل زموږ سره فیمینین جنډر څه ته ویل کیږي؟ دلته موږ د میل خبره وکړه چې میل ریپرزینټ کی دلته اوس خبره وکړه چې کله فیمیل ریپرزینټ کی چې کله یو ناون نه خاص مراد وو هغه ناون ته فیمینین جنډر ویل کیږي. فیمینین ناون چې کله دې فیمیل مراد وو فیمیل نو هغه ناون ته څه ویل کیږي؟ هغه ناون ته فیمینین ویل کیږي. اگزامپل څه دي؟ فار ایگزامپل ګرل ویل کیږي جنۍ ته. دا کومه کیټګری ستاسو دا فیمیل نه کنه دا فیمینین جنډر دی. فار ایگزامپل وومن ویل کیږي ښځې ته وومن ښځې ته ویل کیږي دا هم زموږ سره فیمینین ده. فار ایگزامپل زه ایگزامپل ورکړم هند چرګې ته ویل کیږي نو چرګه زموږ سره په کومه کیټګری کې تعامل کوي؟ فیمیل کیټګری کې نو دا زموږ سره فیمینین دی. زه ایگزامپل ورکړم کوین څه ته ویل کیږي؟ کله چې سړی هغه بادشاہ چې هغه ته کینګ ویل کیږي کینګ او کله چې ښځې هغه بادشاهي هغه ته ویل شي هغه ته کوین ویل کیږي. دا زموږ سره په فیمیل کیټګری کې تعلق ساتي نو دا فیمینین ده. بل زموږ سره کامن جنډر څه ته ویل کیږي؟ د کامن جنډر نه دواړه مرادي ښځه به هم مرادي او نر به هم مرادي. دلته لیکه بول د دې نه دواړه هم مرادي یا وتی میل مرادی both male or female. دغه مطلب څنګه مرادی؟ فار ایگزامپل زه ایگزامپل درکوم تاسو خبر سمجھ کې راځي. ایگزامپل ټیچر استاد ته ویل کیږي. اوس سړی هم استاد شي کېدی او ښځه هم استاد شي کېدی. دواړو ته ټیچر ویل کیږي. دا زموږ سره کامن جنډر دی. چې کله دې دواړه مراد راځي نو هغه زموږ سره کامن جنډر دی. فار ایگزامپل سټوډنټ د سټوډنټ اوس دواړه مراد شي کېدی. سټوډنټ جنۍ هم سټوډنټ شي کېدی او الګ هم شي کېدی. دا زموږ سره کامن جنډر دی. فار ایگزامپل چایلډ ماشوم ته ویل کېږي. اوس ماشوم جنۍ هم ماشوم شي کېدی او الګ هم شي. د دې نه چې د کوم ناون نه دواړه مراد وو هغه په کامن جنډر ویل کېږي. فار ایگزامپل ډاکټر د ډاکټر نه هم دواړه مراد شي کېدی نو دې ته کامن جنډر ویل کېږي. بل مثلا نیوټر جنډر نه کله چې نان لیوینګ ثینګ مراد هغه ته نیوټر جنډر ویل کېږي. نان لیوینګ ثینګز اوس نان لیوینګ ثینګز څه شی دي؟ نان لیوینګ ثینګ فار ایگزامپل چیر کرسۍ. دا کرسۍ چې کوم دا د نیوټر مطلب دی چې دا ناول باندې د خاص کټګوري سره تعلق ساتي او نه ویل نری سره ساتي. فار ایگزامپل چیر کرسۍ ته ویل کېږي. دا کرسۍ نه نره ده او نه ښځه ده نو دې ته نیوټر ویل کېږي. چې یو ناول نه ښځه او نه نري دغه ته نیوټر ویل کېږي. چیر شو ټیبل میز ته ویل کېږي. دا هم نیوټر دی. پین شو دا مارکر دا هم نیوټر دی. سکول دا هم یو نوم دی نه یوې کټګوري سره تعلق نه ساتي نه نر دی او نه ښځه دی نو دې ته نیوټر ویل کېږي.
زما امید ده تاسو ته دا ډېر اسان الفاظ کې یاد شوي. موږ ډسکشن وکړو چې جنډر اف ناون دا جنډر اف ناون دا زموږ سره انډیکیټ کوي سیکس. لکه فار ایگزامپل چې یو ناون د کومې کټګوري سره تعلق ساتي. یو ناون د ښځې کټګوري چې کله دي خز مراد ورته د فیمینین ویل کیږي، چې نر ته مراد میسکولین ورته ویل کیږي، او چې دواړه ته مراد هغه ته کامن جنډر ویل کیږي، او چې نه د نر مراد او د ښځې هغه ته نیوټرل ویل کیږي. دا overall concept that these are څلور types so masculine, feminine, common and neutral. دا تاسو ته په اسانه الفاظو کې یاد شوي زما امید.